او دا هم میچور ووم دی نو پروګلوټډ سي چې دی نو هغه غټ دی. صحیح ده. دې هم پروګلوټډس کافي غټ دي. بیا دا اميچور دي پروګلوټډس واړه دي. د سکالکس د دې هغه هډ په دې کې شو کړی دی. ښه بیا وایي چې په ټولو کې لانګیسټ ټیپ وام چې کوم په انسانانو کې دی هغې 10 میټر لینث دی او میلیونز آف ایګز په یو ورځ کې اچوي. وایي پروګلوټډس چې څونه به اډلټ یو وم دونه به وایډري ما په پریویس ډایګرامز کې شوم کړل. او سیوډوفیلیډز یا سیسټوډز سیوډوفیلیډز او سیسټوډز موږ پریویسلی ویل چې دا موږ سره هغه کلاس دی د ټیپورمز کلاس دی کوم کې چې ملټیپل سیګمنټس یې موږ سره جینیټل پور به همیشه بالکل د ابډومن په سنټر لوکیشن کې موجود دي. اوس موږ د ایگ سټرکچر وایو. فور دی سټرکچر اف ایگ let me take the pen from here. دلته کې موږ سره ایگ چې دی کنه ایگ د پاسه به خامخا یو نه یو لډ وي. لډ ته موږ اوپرکیولم وایو. خامخا به وي. د ایگ لینث په 45 نه 70 مایکرومیټر پورې وي. د ایگ کلر به بالکل پیل یلو یا اوول شیپ کې وي. دې کې به ډیر زیات یوک سیټ موجود دي او هغې کې به undevelop ovum هم present دي. develop ovum هغه چې fertilization یې وشي نو دې کې به undevelop ovum present دي په ایگ کې دننه. small projection به هم موږ د ایگ بالکل اپوزیټ سایډ ته ګورو. یو سایډ ته به اوپرکیولم وي چې کوم بل اپوزیټ سایډ وي د ایگ هلته کې به موږ سره یو پروجیکشن غونته کې. پروجیکشن څه ته وایي چې آوټ ورډ بهر طرف ته به لږ راوتي. څنګه چې موږ نورمل ایګز کې هم ګورو چې یو سایډ لکشن بهر سایډ ته راوتي. اوس د دې لایف سټیجز دغه لایف سټیجز باندې اوس نه ځان پوهول ډېر زیات ضروري دي. که په دغه لایف سټیجز باندې انسان کلیر شي نو مخکې لایف سایکل بیا ریډ کول ډېر زیات ایزي دي. لایف سټیجز کې داسې کار دی چې ټولو کې فرست موږ سره یو دی ان امبریونیټډ ایګ. ټولو کې فرست ایګ دی. دې کې لا امبریو نه ده جوړه شوې. داسې ایګ دی چې امبریو نه جوړه شوې پاسه پې اوپرکیولم دی او دا یو سایډ تاسو ګورئ لکشن آوټورډ پروټیوټ شوی دی. بهر سایډ ته لکشن راوتی دی. دا پې اوپرکیولم دی او دا ایګ دی خو امبریو پکې نشته. د دې نه ټوله کیسه سټارټ شي. بیا دی اونکوسفیرز. ایګ چې کله ایګ چې څنګه موږ سره یو انټرمیډیټ هوست انجسټ کی دغه ایک چې کله یو انټرمیډیټ هوست انجسټ کړه کغه کوپورټ شو کنه فرش واټر فش را که هر یو دا موږ سره انجسټ کو مطلب تیر کړو ټیک شو نو داسې کار به وشي چې هغه سټیج کې بیا موږ دینه به یو لاروا جوړ شي. هغه لاروا ته موږ وایو اونکوسفیرز. چې کله دا ایگ یو انټرمیډیټ هوست انجسټ کو بیا دې ته موږ اونکوسفیر وایو. ټیک شو. بیا کوراسیډیا څه ده؟ دا موږ سره کوراسیډیم دی چې کله دکه لاروا د اونکوسفیرز سیلیټډ لاروا ته کنورټ شي ته موږ کوراسیډیا وایو. ټیک شو. بیا پری سرکوئډ دی. نو پری سرکوئډ کوم لاروا د موږ سره دا موږ سره ټولو کې فرست سټیج دی د ټیپ وورم چې کوم موږ سره انسایډ دی باډي اف دی انټرمیډیټ هوست ډیولپمنٹ کوي. دا به د کوپورټ په باډي کیویټي کې دا پرو سرکوئډ نه دی. دا پرو سرکوئډ به انسایډ د باډي کیویټي اف دی ټیپ دا سوري کوپورټ په باډي کیویټي کې دنه به موږ سره دا پری سرکوئډ ډیولپمنٹ کوي. بیا پلیرو سرکوئډ. پلیرو سرکوئډ چې کوم لاروا ده کنه دا ټولو کې فرست موږ سره دا پلیرو سرکوئډ یو انفیکټیو سولید لاروا ده. دا داسې لاروا ده چې انفیکشن کاز کولی شي. دا elongated solid ټولو کې فرست elongated solid لاروا دا موږ سره د یو ټیپ فارم چې کوم موږ سره انفیکشن کاز کولی شي. او دغه پلیر سرکوئډ لاروا ته موږ سپیراګینم هم وایو. سپیراګینم هم موږ د پلیر سرکوئډ ته وایو. بیا دینه بعد اډلټ دی. نو دغه سټیجز یاد ساتل ضروری دي. که دا تاسو یاد نه کړل نو بیا مخکې لایف سایکل سمجھ نه درځي. ټولو کې فرست دی ان امبریونیټډ ایګ. ان امبریونیټډ ایګ چې کله موږ سره یو انټرمیډیټ هوست انجسټ کې نو هغې نه جوړ شي اونکوسفیرز. چې کله دغه اونکوسفیرز موږ سره په سیلیټډ لاروا کې کنورټ شي دې ته موږ وایو کوراسیډیا لاروا. دغه کوراسیډیا لاروا چې کله بیا موږ سره
next larval stage the develop sheep inside the intermediate host دغه په باډي کې چې کله دا دنه develop شي په next stage of larva کې ته موږ procercoid larva وایي په دغه procercoid larva چې کله infective stage ته ورسي دې ته بیا موږ plericercoid larva دا بالکل solid form ته convert شو infective دې ته بیا موږ plericercoid larva وایي په end کې بیا موږ سره راشي adult ٹھیک شو اوس موږ ګورو د دې لایف سایکل دا بروټ فش دی کوم چې موږ وایو چې د بروټ ټیپ وارم ولې وي دا موږ سره ټیپ وارم دی تاسو کتی شي دا موږ سره د دې اګ دی دا اوس د دې لایف سایکل دی نو په ټولو کې ډومبه تاسو کتی شي چې دلته کې ان ایمبریونیټډ اګ دی دا په فیسس کې پاس شي د یو ډیفینیټیو هوست د فیسس فیکل مټیریل کې اګز موجود دي ځکه چې اګز په د هوست کې ډیفینیټیو هوست کې دی اګز لیکړي میچور شي پاږي کې نو بیا اکا اګز چې په فیکل مټیریل کې روزي که دغه اګز واټر ته لاړل دا خو ان ایمبریونیټډ اګ دا کنه ایمبریو پکې نشته نو واټر کې دا بیا ایمبریونیټ شي دې ته التراسه ټمپریچر او کیموټیکټیک فیکټرز په وبو کې ملاو شي په وجه باندې د ایمبریونیټډ شي بیا دغه ایمبریونیټډ اګ چې د کوپوډ یو انیمل دی موږ سره دا موږ سره یو کرسټیشن دی کرسټیشن چې دی موږ سره اکویټیک آرثروپود ته وي دا یو اکویټیک آرثروپود دی دا دغه یو اګ چې کوم دی ایمبریونیټډ اګ دا انجست کې نو دا انجست کې دا د فرست انټرمیډیټ هوست دی انجست کو بیا دې کې دنه چې کوم دینه دا کوم سیلیری لاروا جوړه شو دي ته موږ کوراسیډیا لاروا فرست موږ سره ان ایمبریونیټډ اګ هغه واټر ته لاړو ایمبریونیټ شو بیا چې دغه نه کوراسیډیا لاروا جوړه شو هیچینګ یو شو کوراسیډیا لاروا جوړه شو اګ هیچ شو کوراسیډیا لاروا تنه بهر راووتله دغه کوم لاروا چې بهر راووته دا موږ سره الته کې بل کرسټیشن دی هغه اوخړه هغه انجست کا هغه کې دنه به اوس دا د دې فرست انټرمیډیټ هوست دی دغه کوراسیډیا لاروا په دې کرسټیشن کې دنه موږ سره plericercoid لاروا کې ډیولپ شي دا plericercoid لاروا د دې کې دنه جوړ شو اوس کا ان کیس د دې نه دا plericercoid procercoid لاروا ریلیز کېدی هم شي د procercoid لاروا د دې کرسټیشن نه ریلیز شي په واټر کې نو هم دا په plericercoid لاروا کې کنورټ شي یک سمال فشز چرته کې د کوپوډ او خوړو لکه موږ وایو کنه بایولوژیکل دغه د فود چین دی دی دا خوړو بیا دی دا خوړو د دا خوړو دغه شان چې څنګه سمال فشز یو کوپوډ باندې فیډینګ وکي نو د plericercoid لاروا د دې باډي ته ورسي د plericercoid لاروا موږ سره انفیکټیو سټیج دی د ټول ډیفینیټیو هوست لپاره انفیکټیو سټیج دی او د ان ایمبریونیټډ اګ نه دی دا موږ سره ډایګنوستیک سټیج دی چې کله اګز ریلیز کیږي ایمبریو پکې نه جوړ هغه ټایم کې کله یو هیومن کې بل سیمامل کې دا پریزنټ یا غوړزو کې کدیله ټیسټ وغیرہ وشي نو دا ډایګنوز شي ټیک شو خانو په فش کې چې دا موږ سره په دې کې plericercoid لاروا پریزنټ دا plericercoid لاروا انفیکټیو سټیج دی کین کیس بیا غټ فشز رالل اغي دا او خړل د لاروا اغي به موږ سره از ا پیرټینیک هوست اکټي پیرټینیک هوست کوم یو هوست دی هغه هوست دی کوم چې از ا بایولوژیکل برج اکټ کوي د انټرمیډیټ هوست او د ډیفینیټیو هوست په درمیان کې د برج کار کوي او یو نه چې د لاروا بلته ورسي بیا تک فشز چې نو انسان کو خوري ان کوک فش یا کچا فش یا ناٹ پراپرلی کوک معمولی کچا یا فولی کچا فش یو انسان او خوړو د مسلز کې د دې فش چې کم دا یا د دې فش یا د دې فش په مسلز کې چې کوم plericercoid لاروا وا هغه د انسان انجست کړه چې د انجست کړه د په انټسټاین کې دا موجود دی هغه موږ سره اډلټ ته کنورټ شو دا لایف سایکل اوس د لایف سایکل نه بعد موږ نیکسټ ګورو د کلته کې د لایف سایکل ډیټیلز چې څنګه ډایګرامټیکلی وکتل دا د هغه تھیوریټیکل فارم دی ټولو کې فرست موږ سره په فیکل مټیریل کې ایکس پریزنټ دي اک ایکس چې دی کنه هغه میچوریشن کې اونکوسفورس ته کنورټ شي او د اونکوسفور بیا کوراسیډیا ته کنورټ شي کوراسیډیا موږ سره سیلیټډ لاروا ده د کوپوډز چې کوم موږ سره کرسټیشنز او هغه انجیشن کو د کوراسیډیا لاروا د کوراسیډیا لاروا بیا ډیولپ شو په پروسرکوئډ لاروا کې اول موږ سره امیچور اګ
ایگ ډیولپ شو په انکوسفور کې، انکوسفیر ډیولپ شو په کوراسیډیا کې، کوراسیډیا ډیولپ شو بیا په پروسرکوید لاروا کې. بیا یو فرش واټر فش رالو هغه کو پورډ باندې فیډینګ وکړو د کپرو سرکوډ لاروا چې کنه دا مایګریټ شو د فش فلش تا مطلب مې چې کوم غوخه کوم مسلز دی هغه ته دی پرو سرکوډ لاروا مایګریشن وکړو دے ډیولپ انټو پلیری سرکوډ لاروا. بیا د کپرو سرکوډ لاروا موږ سره پلیری سرکوډ لاروا ته ډیولپ شو دي ته موږ سپیریګینم هم وایو. او په انسانانو کې چې کوم انفیکټیو سټیج د دې یا په باقی میملز کې هغه پلیری سرکوډ لاروا ده ځکه چې په فش په مسلز کې موږ سره پلیری سرکوډ لاروا پریزنٹ ده. امپورټنٹ فور ام سی کیوز. بیا پلیری سرکوډ لاروا ان مسکولیچر اف فش. پلیری سرکوډ لاروا موږ سره د فش په مسلز کې پریزنٹ دي چې کله هم یو انسان فش انکوکډ یا ناٹ پراپرلی کوک فش یا کچا یا نیم پخته فش هغه اخري نو دک لاروا چې پلیری سرکوډ دا دغه باډي ته انټر شي د پلیری سرکوډ لاروا امچوري د انسان په باډي کې میچور شي اډلټ شي ځکه خدا ډیفینیټیو هوست دی دی بیا یو اډلټ دی نه جوړ شي او په سمال انټسټاین کې از ا ټیپ وم پریزنٹ ټول نریشمنت اخلي د خپل هوست نه د میملز د انساني قبل هر یو هوست د هغه نه ټول نریشمنت ځان له اخلي فائدہ تی اوچتي اول تکي ایگز هم لې کوي. بیا چې دی کنه دا اٹیچمنٹ څنګه کوي په سمال انټسټاین کې د دې چې کوم سره ساکرز دي کوم ته چې موږ بودریا وایو د دې په سکالکس کې پریزنٹ دي سکالکس د دې هډ د دې په هډ کې چې کوم بودریا مین ساکرز پریزنٹ دي په ذریعہ باندې ځان انټسټینل میوکوسا سره اٹیچ کی او اډلټ چې پاره کې 3000 پروګلوټډز دي. پروګلوټډز مینز هغه سیګمنټس چې په باډي کې 3000 سیګمنټ پکې موجود دي هغه چې تقریبا 1 लाख دي eggs per worm یو worm چې دی یو چنجي سنگولر هغه به 1 लाख پورې eggs لیکي. یوی پروګلوټډز and egg pass in feces. اوس د دې چې کوم پروګلوټډز دي او eggs دی هغه په فیسس کې پاس شي. پروګلوټډز نه مراد دا دی چې بعض یک وخت داسې هم کیږي چې په فیکل مټیریل کې غون ټیپ وارمز هم ریلیز شي. بیا وی چې 5 to 6 weeks د انفیکشن نه بعد eggs چې دی هغه په فیسس کې اپیر کېدل شروع شي. مطلب انفیکشن میاشت 2 میاشتې پس په fecal material کې eggs هم appearance start شي. That was all about the life cycle.